بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جران زكم كل اللي رمت طول روح او جورسي او مخكنا لو اسمو تشي درس انا يز اخلاق په حق لو په خدال ز دکړه او قران د نام په بشپړ ډول پای ته رسول سي جران زكم كون رزو د ټولنيز مضمون بل واسطه بو چي د انسان د کرامت په حق لدی نو جران زكم کو مخکنا لو استنو باندې خو پوه شوي نو رزو د انسان د کرامت په حق لچه س په دیل واست کې وایو او ست ګټه تر اخلو نو انسان د عزت څښتن دی او حق لري چې په ټولنه کې په داسې ټولنه کې ژوند وکړي چې تر څو هغه ته درناوی وشي او د هغه حقونه تر پښو لاندې نه شي. ولې ګرانو زده کوونکو؟ ځکه چې هر انسان حق لري، هغه عزت لري، فامیل لري. نو کله چې په ټولنه کې ژوند کوي نو هیڅوک باید یو بل سره جنګ او جګړې ونه کړي، داسې کار باید ونه کړي تر څو د هغه حقوق پښو لاندې شي. او هیڅوک د دې حق نه لري چې په خپلو خبرو او په خپلو کړنو یو بل انسان خفه کړي یا د هغه حقونه پښو لاندې کړي. نو ولې ګرانو زده کوونکو؟ ځکه چې موږ ټول مسلمانان یو. نو کچیرې ښځه اوسي که نر اوسي یا ماشوم اوسي ځوان اوسي او یا هم که فقیر وي یا هم که شتمن، نو دوی ټول انسانان دي، دوی مسلمانان دي او ټول په ټول یو خدای خلق کړي یو. نو همدې لپاره د دې لپاره چې د یو انسان عزت وساتل شي، هغه ته درناوی وشي، نو موږ باید هیڅکله داسې حقونو ته د هغوی ضرر ونه رسوو او لا باید د هغوی حقونو ته احترام وکړو تر څو موږ ته هم احترام وشي. نو ګرانو زده کوونکو، سربېره له دې کومه ټولنه کې چې انسانان ژوند کوي، د یو حکومت تر لاندې ژوند کوي، نو هغه دولت د دې دا دنده لري چې هغه دولت ارګانونو کې، سازمانونو کې، اجتماعي او خدمتي بنسټونو کې هغه انسانان حقونه په نظر کې ونیول شي او هغه کې ځای ورکول شي تر څو چې داسې سازمانونو یا ارګانونو کې د انسانانو حق تر پښو لاندې نه شي او خلک وشي کولی چې په امنیت کې ژوند وکړي. نو که چیرې دا حقونه د انسان کرامت د انسان حق په یو ټولنه کې وساتل شي، نو هغه ټولنه کې امنیت هم ټینګېدلی شي او امنیت هم خوندي کېدلی شي. نو په کومه ټولنه کې چې د انسان کرامت مراعت شي، هلته ورته درناوی وشي، نو دا معلومدار خبره ده چې هغه هم موږ ته احترام کوي، موږ ته درناوی کوي او زموږ عزت او کرامت به هم وساتل شي. نو ټول انسانان که په داسې یو ټولنه کې ژوند وکړي، نو هغوی به له فقر څخه لرې اوسېږي، نو فقر به په هغې ټولنه کې کمیږي او همدارنګه یو انسان به داسې یو حس لري چې په خپلواک ټولنه کې ژوند کوي. نو کله چې انسانان داسې یو حس پیدا کړي، نو هغوی ذهنونه آرامه وي، هغوی به داسې یو نسل هم راپیخ کړي، راوړاندې کړي ټولنه کې تر څو هغه نسل هم په هوساینه او په د وطن په خدمت کې هم هغوی ډېر کوښښ وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، څنګه چې مخکې موږ وویلې چې دولت ارګانونه او سازمانونه او اجتماعي په بنسټونو کې دنده لري تر څو چې هغه حقونه او د انسان کرامت او عزت پکې نظر کې ونیول شي، نو همدارنګه زموږ د ګران هیواد افغانستان په اساسي قانون کې راغلی دی چې یو قانون همدا دی چې د انسان ازادي او کرامت له ګواښ څخه مسون دی او دولت د هغوی د ازادۍ او کرامت څخه ساتنه کوي. او ګرانو زده کوونکو، ټولنه څه وخت کولی شي چې پرمختګ او وده وکړي؟ هغه وخت ټولنه او پرمختګ کولی شي چې تر څو هغه کې د انسانانو کرامت او حقونه ته درناوی وشي، نو هغه ټولنه په آرامه او هوساینه فضا کې ژوند کولی شي او دا ټولنه به د دې ټولنې وګړي به یا په خصوص ځوانان او ماشومان به د ودې په لور روان اوسي او د دې په لور چې خپل وطن او خپل ټولنې ته پرمختګ او وده ورکړي. ګرانو زده کوونکو، دا زموږ نننی لوست چې د انسان د کرامت په حق لو په دې هیله چې په ښه ډول مو زده کړی اوسي. کورنۍ دنده مو همدا ده چې په کتاب لاندې تاسو نه څو پوښتنې شوي دي، تاسو به دته په اسانۍ سره ځواب ورکړئ ځکه چې موږ سره مو یو ځای لوست ولوسته. نو ګرانو زده کوونکو، که کوم سوال، پیشنهاد یا انتقاد لرئ، موږ سره په کمنټونو کې شریکولی شئ تر څو چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم. د الله په امان. او زموږ د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب، ویډیوګانو مو لایک کړئ. د الله په امان. ښه وخت ولرئ.